their life is similar to a boxing ring. A player never defeated when he's fall down. He is defeated when he refused to get up. دندکالو خان په خټکلی کې د فوټبال فائنل میچ یو خوندور مقابله وشو چې پکې د کلی د خلکو نه علاوه د علاقې ډیرو خلکو ګډون وکړ. دا فائنل میچ د مناګي کلی او د کالو خان کلی ترمنځ و. کالو خان کلی پنځه ګولونه کړی وو چې بل طرف ته مناګي شپږ ګولونه وکړل او ټورنامنټ یې په خپل نوم کړل. دے مقابلے لا مشر ملما دلی صدر دائی خدمت کار حاجی امان اللہ خان راغلے چی گٹھل شی لوبغاڑو لا او دویم نمبر لوبغاڑو تا یہ انامنا پخپل لاس باندے ورکل مشر ملما لوبغاڑو تا ڈاڈ گرن ہم ورکل تا نور تفصیلات دا پارا زمان دا ویڈیو پورے انتظامی ډیر شکریہ ادا کوم چې غی د دې ډیر وغت او د دې ډیر خولي ټورنمنت اخیری خیس زمونږ مشر د عوامی نیشنل پارٹی دلی صدر حاجی امان الله خان لور کو زبدی د دې شکریہ ادا کوم او زو د حاجی امان الله خان او داغه د ملګرو کوم چې دلته راغلی داغه ډیر شکریہ ادا کوم چې غریب بیمار رته اوس ته پته را او اغا داسی د دا گیمونو فنکشن لډیر بلکې نزی خنن کالو خان تاغا ستاسو په وینا د مازیګر نم وختي راغله ری ولته کې ناس ته ودلته تاسو راغله ری دا ډیر د خوشاله خبر را او بیا زه په دې دومره کولی ټورنمنت چوډی روګه ټورنمنت دلته وشو او د دې کلی د دې علاقې د دې ضلع او چاپیرا تر پی خورا تر بنی را پوری ٹورنمنٹ ٹیمونو پدی کی سوا غستا اغیرا للو ددی کلی خلق ددی ٹورنمنٹ نا سردا غ ملمنو ډیر زیات محسوس شو زو دل تچ چا دا میچ نندا فائنل وګټو د مناګی ٹیم ته مبارکی ور کوم او چا کم چ دویم را للو ناغي ته ویم چې غی دی خفکی کی نا زکه چی وی د جون مثال اپ انګلیش کی وی وی ا لایف is similar to a boxing ring. A player never defeated when he's fall down. He is defeated when he refused to get up. Matlab da che di misal the boxing the ring de juando yo khiladi beli na chikal priuzi aga aga wa ki beli ji aga da pasi do ne inkar ho ki نو تاسو د پاسې دونې انکار نه کړ ان شاء الله بل ټورنمنت به وګټه زه چونکه داسې ټیم نه ملمانم راغلی دي اجی صاحب هم راغلی دی اجی صاحب غریب بیمار دی نو په هغه باندې د خبرو ځای نشته خو چې چا دا ټورنمنت وګټو نو موږ هغې له د 50,000 روپو اعلان کوو کم چې دویم راغلو هغې له د 3,000 او د انتظامیې له د 20,000 روپو اعلان کوو ډیره مننه وسلام